دا مهم خبرونو سرچکی د بریکس په غونډه کې د ګډون لپاره له مسکو څخه د اسلامي امارت غوښتنه. د روسیې خبري اژانس لیکلي چې اسلامي امارت د روسیې د ولسمشر مرستیال ته یو لیک استولی چې د بریکس سازمان په غونډه کې د ګډون غوښتنه کړې ده. په کار ده چې ټولو کې دغه غونډه چې یو سلو نوي هیوادونه دا اوس ناست دي، هغه کې هم باید دوی ته برخه ورکړې وه. هلته هم ورنکړه ظلم کوي، دا که دکې نه ورکوي موږ د مسکو نه شکریا ادا کوو. په ملګرو ملتونو کې اسلامي امارت ته د افغانستان د څوکۍ د سپارلو غوښتنه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت دویان مرستیال وایي په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د څوکۍ نه سپارل د افغانستان له خلکو سره بې انصافي ده. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ چې اوس د افغانانو استازي ته نه سپارل کیږي، زموږ دریځ دا دی چې دا د افغانانو په حق کې تیری ده او جفا ده. له افغان کډوالو سره د ناسم چلند په تړاو د اسلامي امارت غبرګون. کډوالو وزارت وایي افغان کډوالو سره د ایران ناسم چلند په د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې زیانمنې کړي. موږ د ایران هیواد سره په اړیکه کې یو، دغه ډول کړنې د دواړو ګاونډیو هیوادونو او اسلامي هیوادونو ترمنځ هغه اعتبار او د دوستۍ اړیکو ته زیان رسولی شي. او د لبنان پر ځینو برخو د اسرایلي پاوس پراخ بریدونه. سلامونه، وخت مو په خیر. له یو تلویزیون څخه د شپې د اتو بجو خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د تلې دوهمه او د سپټمبر درویشتمه نیټه ده. دا هم بشپړ خبرونه. په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین له یوې روسي رسنۍ سره په خبرو کې د بریکس په سرمشیزه کې د اسلامي امارت د استازي پر شتون ټینګار کړی. ټاکل شوی د بریکس سرمشیزه د روان کال په اکتوبر میاشت کې د روسیې په کازان ښار کې ترسره شي. اسلامي امارت د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین مرستیال ته یو لیک استولی چې له هغې یې د بریکس په سرمشیزه کې د ګډون غوښتنه کړې ده. په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سهیل شاهین د روسیې دولتي خبري اژانس ته ویلي چې په نړیوالو فورمونو کې د اسلامي امارت د استازو حضور د نړۍ د سولې لپاره مهم دی. موږ د ځینو رسنیو د سپکاوي کمپاین قربانیان یو. اړینه چې په داسې غونډو او فورمونو کې ګډون وکړو او د بحث شوو مسایلو په اړه خپل نظر او دریز وړاندې کړو. دا د نړۍ د سولې، متقابل تفاهم، همکاری او سولهییز ژوند لپاره اړین دی. نموړي په لیک کې چې د ښاغلي پوتین مرستیال ته استولی ویل شوي چې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال عبدالغني برادر لیوالی چې په کازان کې د بریکس په غونډه کې ګډون وکړي. ځینې سیاسي کارپوهان وایي چې نړیواله ټولنه باید خپلو غونډو ته د اسلامي امارت یو استازی راوغواړي. باید چې کوم ملک کې، کوم هیواد کې کوم حکومت وي، هغه باید ورته دعوت شي. دا چې نه دعوتیږي موږ ته هم نقصان ده، او هغه څوک چې هغلته هغه غړي دي هغه هیوادونو ته هم نقصان ده، د هغو حیثیت خرابیږي. د ما په باره کې خبرې کوي او ما غواړي نه، لکه څنګه درېمه غونډه د دوحه کې چې برخه واخیستله اسلامي امارت هلته صفا وویلی چې د کوکنارو کشکې به زه تا سره هغه کوم خاوره مې بل چا په خلاف نه استعمالیږي. د هغوی هم څه غوښتنې ته وي، دا عقلن هم دا وایي چې د یو چا نه څه غواړي یا څه ته ورته توسیه کوي یا څه غونه غواړي هغه مخامخ حاضر که ورته ووایه. د بریکس ډلې اصلي غړي برازیل، روسیا، هند، چین او جنوبي افریقا دی چې د روان کال په پیل کې د مصر، سعودي عربستان، متحده عربي اماراتو، ایران او ایتوپیا په غړیتوب سره پراخ شول. روسیې اعلان کړی چې راتلونکې غونډه به په مهمو سیاسي، امنیتي، اقتصادي او فرهنګي برخو کې د همکاریو پر پراختیا تمرکز وکړي او د روان کال د اکتوبر له 22 څخه تر 23 پورې به د روسیې په کازان ښار کې ترسره شي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په ملګرو ملتونو کې د اسلامي امارت استازي ته د افغانستان څوکۍ د نه سپارلو له امله سختې نیوکې کړې دي. د یاد وزارت د ویان مرستیال وایي د اسلامي امارت استازي ته د دې څوکۍ نه سپارل د افغانانو له حقونو څخه سرغړونه ده. په همدې حال کې ځینې سیاسي کارپوهان په نړیوالو غونډو کې د اسلامي امارت د استازي د شتون غوښتنه کوي.
د بهرنیو چارو وزارت د ویاند مرستیال ضیا احمد تکل پر دې خبره سخته نیوکه کړې چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ د اسلامي امارت استازي ته نه ده سپارل شوې. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ چې اوس د افغانانو استازي ته نه سپارل کېږي، زموږ دریځ دا دی چې دا د افغانانو په حق کې تیری ده او جفا ده. که ملګرو ملتونه د افغانانو څوکۍ د افغانستان دغه واقعي استازي ته چې ورته نومول سوی دی وسپاري، دغه استازی به وکولی سي چې په بامسؤلیته شکل سره هلته چارې ترسره کړي او د افغانانو له حقونو دفاع وکړی سي. ښاغلی تکل وایي په ملګرو ملتونو کې د اسلامي امارت استازي ته د افغانستان څوکۍ نه ورکول د هیواد له خلکو سره ظلم دی. موږ هیله مند یو چې په دغه غونډه کې به د افغانستان اوسنی او حقیقي وضعیت ته په کتلو سره مثبتې پریکړې وسي او مثبت نظریات په وړاندې سي، لکه څنګه چې په افغانستان کې په سیاسي، اقتصادي، تجارتي او نور اجتماعي برخو کې پرمختګونه رامنځته سوي دي. دلته د افغانانو لپاره تسهیلات آمده سوي دي، د افغانانو ژوند خوندي سوی دی او په ګڼو نورو عمرو کې لاسنیوی حکومت کړی دی. ښاغلی تکل هیله څرګنده کړې چې د ملګرو ملتونو په غونډه کې به د افغانستان د روان وضعیت په اړه پریکړه وشي. هغه دا هم وایي چې په افغانستان کې مثبت بدلونونه راغلي او ملګرو ملتونه باید د همدغو پرمختګونو پر بنسټ پریکړه وکړي. په ورته وخت کې یو شمېر د سیاسي چارو کارپوهان په نړیوالو غونډو کې د اسلامي امارت د چارواکو د رابللو غوښتنه کړې ده. کشور امن باشه، اقتصاد رشد کرده باشه و تلاش برای بهبود زندگی مردم در اونجا صورت بگیره و پشتیبانان داخلی داشته باشند، چرا به رسمیت شناخته نشوه و چرا در مجالس عمومی نماینده های مردم افغانستان که حکومت افغانستان نمایندهش است در اونجا حضور نداشته باشه؟ باید اینا در تمام جلسات حضور پیدا کنند. د یادونه ور ده چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازي څوکۍ او د دغه سازمان په عمومي غونډو کې د اسلامي امارت د استازي بلنه هغه اوږده او پیچلې ستونزه ده چې په تیرو دریو کلونو کې نه ده حل شوې. اسلامي امارت په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازیتوب د افغانستان حق د نړیوالو اصولو پر بنسټ ګڼي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت ویان د ایران د لوی څارنوالۍ له لورې ایران ته د افغان کډوالو د ورتګ د منع کولو پریکړه د دواړو هیوادونو ترمنځ د بې باورۍ د رامنځته کېدو لامل ګڼي. عبدالمطلب اقانی پر ایران غږ کړی چې د نړیوال قوانین له مخې افغان کډوالو ته په دغه هیواد کې د کار کولو اجازه ورکړي. په همدې حال کې د کډوالو نړیواله اداره وایي په تیرو اتو میاشتو کې لږ تر لږه 1.6 میلیونه افغانان ایران او پاکستان ته تللي دي. د ایران د کرمانشاه ښار لوی څارنوال حامد رضا کریمی دغه ښار ته د ناقانون افغان پناه غوښتونکو پر ننوتلو بندیز اعلان کړ. ښاغلی کریمی وویل چې هیڅ ایرانی وګړی حق نه لري چې په ایران کې ناقانون افغان کډوالو ته د کار زمینه برابره کړي. په ورته وخت کې افغان کډوال د ایرانی پولیسو لخوا د شکنجې او ځورونې په اړه اندېښمن دي. توهین، تحقیر و رویه خیلی نژادپرستانه با افغان ها در اماکن عمومی، جاده ها، متروها و ایستگاه های موتر و چیزی بده که در اواخر شاهدش بودیم، شکنجه شدنشان و اذیتشان توسط شوکر برقی یا همون دندای برقی در اردوگاهی که جمع آوری میشن. وضعیت اقتصادی مهاجرین افغانستان در ایران متاسفانه روز به روز به وخامت گراییده میشه و اونا فرصت ها و زمینه های زندگی کردن در اونجا برشان روز به روز قید شده میره. د افغانستان د کډوالو راستنیدونکو چارو وزارت ویان عبدالمطلب حقانی وایي د ایران د کرمانشاه د لوی څارنوال وروستۍ پریکړه د دواړو هیوادونو ترمنځ د بې باورۍ لامل کیږي. موږ د ایران هیواد سره په اړیکه کې یو، دغه ډول کړنې د دواړو ګاونډیو هیوادونو او اسلامي هیوادونو ترمنځ هغه اعتبار او د دوستۍ اړیکو ته زیان رسولی شي. زمو غوښتنه له ایران هیواد څخه دا ده چې دوی باید د ټولو نړیوالو اصولو مطابق افغانانو ته اجازه ورکړي چې په هر ځای کې دوی آزادانه تګ راتګ وکړي او آزادانه خپلو کاري فعالیتونو ته لاسرسی ولري.
په ورته وخت کې د کډوالو نړیوال سازمان اعلان کړی چې په تیرو اتو میاشتو کې لږ تر لږه 1.6 میلیونه کسان له افغانستان څخه ایران او پاکستان ته تللي دي. د دغه سازمان په راپور کې راغلي چې 810,000 کسان ایران او 9,900 پاکستان ته کډوال شوي دي. دغه سازمان جاته کړی چې په دې موده کې لږ تر لږه 2 میلیونه کسان له ایران او پاکستان څخه افغانستان ته راستانه شوي دي. دولت کنونی افغانستان بتواند آسیب شناسی هایی را در این زمینه جهت رفع این مشکلات باید در این زمینه اقدامات لازم را جهت بهبود وضعیت اقتصاد افغانستان صورت بگیرد تا مهاجرت ها کاهش یابد. افغان ها به دلیل جنگ، ناامنی، سرکوب اجتماعی و اقتصادی و فقر و بیکاری و مشکلات اقتصادی که در کشور وجود داره و همچنین نبودن آموزش برای دختران باعث ترک کشور میکنن و برای آینده بهتر و برای زندگی بهتر به کشورهای همسایه یا کشورهای اروپایی پناه میبرند. دا په داسې حال کې ده چې ایران و پاکستان په دې وروستیو کې له خپلو هیوادونو د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ چټکه کړې ده. په تیرو څو میاشتو کې افغان کډوالو د ایران د پولیسو لخوا د زده کړو، روغتیایي خدمتونو د حق نه ورکولو او ځورونې په اړه څو ځلې شکایتونه ترسره کړي دي. یو پخوانی پاکستانی سناتور په افغانستان کې د اسلام آباد پالیسۍ پر ناکامۍ اعتراف کړی. مشاهد حسین سید ویلي اسلام آباد باید د افغانستان له اسلامي عمارت سره په سیمه کې له ترهګرو ډلو سره مبارزه وکړي. نوموړي زیاته کړې چې پاکستان له ټي ټي پي سره د مبارزې لپاره روښانه تګلاره نه لري. د پاکستان پخوانی سناتور مشاهد حسین سعید وایي په افغانستان کې د اسلام آباد پالیسی ناکامه شوې ده. نوموړي له آج نیوز سره خبرو کې د دې مطلب په ټینګار سره ویلي چې پاکستان د ټي ټي پي پر وړاندې روښانه تګلاره نه لري. د پاکستانی سناتور زیاته کړې چې اسلام آباد باید له اسلامي امارت سره د تعامل په ترڅ کې په سیمه کې د ټي ټي پي په ګډون له ترهګرو ډلو سره مبارزه وکړي. په همدې حال کې د سیاسي چارو کارپوه د افغانستان په اړه د پاکستان سیاست دوه ګونی بولي او وایي پاکستان له یوې خوا د دې هیواد له سرپرست حکومت سره نږدېوالی او تعامل څرګندوي او له بلې خوا د افغانستان د امنیت د ګډوډولو لپاره له ترهګرو ډلو ملاتړ کوي. متاسفانه رویه و برخورد حکومت پاکستان در قبال افغانستان دو پهلو هست. از یک طرف خود به افغانستان نزدیک نشان میده و اما از طرف دیگر گروپ های هراس افغانی را تربیه میکنه که افغانستان را ناآرام بسازه و باز انگشت انتقادشان طرف افغانستان هست. امیدوار هستم کشورهای همسایه افغانستان به شمول حاکمان لاهور به این نتیجه رسیده باشند که افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی در همسایگی به نفعشان هست و کوشش کنند بر محور حفظ منافع ملی جانبین با ما تعامل داشته باشند، نه تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسیشان در حکومتداری. ځینې پوځي کارپوهان وایي ټي ټي پي د پاکستان کورنۍ ستونزه ده او چارواکي باید په خپله خاوره کې له ترهګرو ډلو سره د مبارزې لپاره روښانه تګلاره غوره کړي. عملیات گروه ټي ټي پي در خاک پاکستان مشکل اساسی خود کشور پاکستان است. پاکستان باید علیه مار کردن گروه تی تی پی در خاک خود یک استراتژی و رویکرد منظم را به سطح منطقه و فرامنطقه روی دست بگیرد. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې په ملګرو ملتونو کې د پاکستان دایمي استازي منیر اکرم ویلی وو چې اسلام آباد له اسلامي امارت سره د ترینګالتیاو سربیره له کابل سره د اړیکو ساتلو ته ژمن دی. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت چارواکي د یونیسف لخوا د څه باندې 1.5 میلیونه ماشومانو د خوارځواکۍ شمیرې ردوي. دغه وزارت وایي په تیر کال کې تر 1 میلیون ډیر ماشومان په منځنۍ او حاد خوارځواکۍ اخته ماشومانو درملنه کړې ده. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق یا یونیسف په خپل ایکس پاڼه کې ویلي سکل په افغانستان کې تر 343,000 ډیر ماشومان د حاد خوارځواکۍ د درملنې لپاره روغتونونو کې بسترې شوي دي. په همدې حال کې د عامې روغتیا وزارت دغه شمیرې بې بنسټه بولي. د یاد شوي وزارت ویان شرافت زمان وایي له تیر کال راهیسې 15.1 میلیونه حد او متوسط خوارځواکي ماشومان ثبت او درملنه یې شوې ده.
اکثریت وختونه د چې وی چیزین نړیوال اداره د سر راپورونه خبروي چې هغه د حقایق پر اساس باندې نوي د دې راپورونو سره مخې کو چې د افغانستان د روغتي وضعیت اړوند وي هم د دې ناروغي او د ارقام اړوند وي ولې هغه د حقایق پر اساس باندې نوي او د لری څخه تخمین شوی یا اټکل شوی ارقام ویل کیږي په دروستي کې د دې اداراتو لوري ځینې راپورونه خبره شوی دي چې په افغانستان کې د سوی تغذیه ماشومان ارقام پورته شوی دي دغه راپورونه موږ ردوو د حقیقت پر اساس باندې نه دي لموږ سره څومره ارقام شریک شوی دي په سیستم کې لموږ سره نوي ماشومان سب شوی دي په تیر کال کې لموږ سره 1.5 میلیونه شدید سوی تغذیه متوسط سوی تغذیه ماشومان درمل نه ترسره شوی ده البته په دې کې هغه میندې هم شامل دي چې خپل ماشومان د شدید ورګي په سوی تغذیه باندې اخته دي د خاغلی زمان په وینا د اسلامي امارت له واکمنۍ وروسته د ماشومان او میندو د خورځواکۍ په برخه کې کار شوی او خدمات د پخوا په پرتله ښه شوي اوس مهال له 3000 څخه زیات روغتیایي مرکزونه فعال شوي دي د افغانستان اسلامي امارت په حاکمېدو سره لله الحمد د سوی تغذیه ماشومان او میندو لپاره په کافي اندازه باندې کار ترسره شوی ده نسبت مخکې ته سایټونه پراخه شوي دي داخلي بستر خدمات ورته ښه شوي دي او په هغه ساحاتو کې چې مخکې هیڅ خدمات نه وړاندې کېدل خدمات اوس ورته وړاندې کېږي یعنې نسبت مخکې ته خدمات ښه شوي دي او واقعیات راکم شوي دي همدا اوس خوشبختانه د 3000 څخه پورته روغتیایي سایټونه فعال دي چې په هغه کې د سوی تغذیه ماشومان او میندو لپاره خدمات وړاندې کېږي البته د اسلامي امارت د حاکمېدو څخه وړاندې دغه سایټونه شمېره 800 وه په ورته وخت کې یو شمېر ډاکټران په ماشومانو کې خورځواکي د اقتصادي ټولنیزو طبي پیښو او ناسمې تغذیې لامل ګڼي او له کورنیو او د عامې روغتیا وزارت له مسؤلینو غواړي چې دې مسلې ته جدي پاملرنه وکړي مکلفیت خانواده هم همین است که اطفالشان را وقتا فقط غرض معاینه و ارزیابی به مراکز صحی برده تا ارزیابی و مانیتورینگ شوند از لحاظ تغذیه و مکلفیت وزارت صحت عامه به همکاری سازمانهای بین‌المللی همی است که واحدهای تغذیه را در صد کلینیکا خصوصا در مناطق دورافتاده در اولسالی دورافتاده فعال بسازند تا عرضه خدمات تغذیوی به صورت درست و گونه دقیق صورت بگیره تا ما شاهد کاهش آمار و ارقام سوی تغذیه در کشور باشیم دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د کورنیو ترمنځ د بېوصلۍ زیاتوالی او روغتیایي خدماتو ته د لاسرسي کموالی د ماشومانو د خورځواکۍ له اصلي عواملو څخه ګڼل کیږي د چاپیریال ساتنې ادارې مشر په افغانستان کې د چین له سفیر جاو شینګ سره کتلي او د ځنګلونو د ساتنې او د اقلیمي بدلون په وړاندې د مبارزې په برخه کې د چین د همکارۍ غوښتنه کړې ده جزئیات یې په دې رپورټ کې د چاپیریال ساتنې ادارې مشر مطیع الحق خالص په کابل کې د چین له سفیر جاو شینګ سره وکتل په دې کتنه کې ښاغلي خالص له چین څخه وغوښتل چې د ځنګلونو د ساتنې او د اقلیمي بدلون د مخنیوي لپاره همکاري وکړي مطیع الحق خالص د اقلیم بدلون ته په اشارې سره د اقلیم له بدلون سره د مقابلې لپاره په نړیوالو غونډو کې د اسلامي امارت د استازو د حضور لپاره د چین د ملاتړ غوښتنه وکړه په افغانستان کې د چین سفیر له اسلامي امارت سره ژمنه وکړه چې د چاپیریال ساتنې په برخه کې به له افغانستان سره همکاري کوي د چاپیریال وزارت مرستیال زین العابدین عبد وویل نړیوالې ټولنې د اسلامي امارت له راتګ سره د افغانستان د اقلیم د بدلون دوه دېرش پروژې وځنډولې هغه زیاته کړه چې وچکالۍ سیلابونه د اوبو کمښت او د کرنیزو محصولاتو کمښت په تیرو څو لسیزو کې د ستونزو لامل شوي دي لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاست تېره ورځ چاپیریال ساتنې ملي ادارې عمومي رئیس په افغانستان کې د چین سفارت له شرزافیر او ورسره پلاوي سره ولیدل په لومړي قدم کې د چاپیریال ساتنې ملي ادارې عمومي رئیس د چین سفیر شرزافیر ته ښه راغلاست وایي او ورته د افغانستان اړوند موضوعات مطرح کړل چې په هغه کې د اقلیمي بدلون مسایل محیطي زیستي مسایل او همدارنګه تخنیکي همکاریو ظرفیت لوړولو او د ګډو هیوادونو ترمنځ د تجاربو د شریکولو په برخه کې پیشنهادونه وړاندیزونه و چې د چین سفارت ته وړاندې کړل از جمله کشورهایی است که در کثیف نمودن آب و هوا هیچ نوع رول نداره این کشورهای بزرگ صنعتی است که اونا با صنعت بزرگ خود آب و هوا را کثیف می سازند پس وظیفه چین و سایر کشورهای بزرگ صنعتی است که در این امر افغانها را کمک بکنند د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مخکې ویلي و چې تر 1411 کال پورې به هر کال په ټول هیواد کې 25 میلیونه ونې وکرل شي د کابل ښاروالۍ استازی نعمت الله بارکزی وایي په کابل کې د ساختماني چارو ترسره کول آزاد سوی دي ښاغلي بارکزی زیاته کړې چې هر څوک کولی سي په ښار کې ودانۍ جوړې کړي نوموړي زیاته کړې چې د ودانۍ جوړول د املاکو د ثبت او له کابل ښاروالۍ څخه د جواز د ترلاسه کولو په شرط ترسره کیږي
د کابل ښار والی استازی نعمت الله بارکزی وایي چې اوس په کابل ښار کې د ساختماني چارو بهیر آزاد شوی دی. هغه ټینګار کړی چې تر جوړېدو مخکې باید د ځمکو د غصب د مخنیوي لپاره ملکیتونه باید ثبت شي. در تمام شهر کابل مطابق به اصولی که وجود داره هر کس حق داره که آبادی بکنه، ساختمان بسازه، مارکت بسازه و در مراحل ساخت از او اساس ترین مرحله مسئله تثبیت ملکیت هسته که اکثریت مطلق شون از طرف اداره محترم اراضی تثبیت ملکیت میشه و اداره محترم اراضی فعلا با وزارت محترم زراعت فعالیت میکنه. سابق زیر چتر وزارت محترم شهرسازی بود. بارکزی په کابل ښار کې د معیاري ودانیو پر جوړولو هم ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې د ودانیو پر وړاندې هیڅ ډول خنډ نشته، بلکې ساختماني چارې د ځمکې په تثبیت او له کابل ښاروالۍ څخه د جواز اخیستلو په صورت کې ترسره کیږي. در هیچ جای کابل کار کردن کسی ممانعت برتون نمیکنه مگر اینکه شما جواز نداشته باشین یا خلاف جواز کار بکنین. شما به خاطر 4 منزل جواز گرفته باشین ولی 10 منزل جور بکنین و یا بر اساس فیصدی ساختش که اجازه 70% زمین تان دارن که او را ساختمان بسازیم و 30% دیگه سایه خدماتی سایه سبز است. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو 12 کلونو کې په هیواد کې په ځانګړي ډول په کابل ښار کې د لوړ پوړو کورونو د جوړولو چارې غیر معیاري وې او د کابل ښاروالۍ او د ښار جوړونې او د ځمکو وزارت په دې برخه کې بېغوري کوله. د قومونو او قبایلو چارو وزارت سرپرست نورالله نوري د اسلامي نظام د ټینګښت او قومي یووالي په اړه په جوړه سوې غونډه کې د ګډون په موخه زابل ولایت ته تللی. نوموړي ویلي چې په هیواد کې د اسلامي عمارت په راتګ سره د ګڼو قومونو ترمنځ روغه جوړه سوې ده. نور حال زموږ د همکار لخوا په رالیږل سوي ریپورټ کې. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو سرپرست وزیر ملا نورالله نوري زابل ته د سفر پر مهال د اسلامي نظام د ثبات د ولسونو یووالي او انسجام تر سرلیک لاندې غونډه کې وویل چې د دغه وزارت تر چتر لاندې تر 390 ډېرې روغې جوړې شوې دي. نوموړي وویل د خلکو د ستونزو حلېدو او رسېدو لپاره یې ځانګړې هڅې کړې او د خلکو غوښتنو ته یې پر وخت رسېدنه کړې ده. 390 شخړې تر اوسه پورې په افغانستان کې لله الحمد حل شوي دي. د اله العالمین توفیق و تعالی به د ملګرو ته دا توفیق ورکړي. الله تعالی به دغو د فیصلې اراده کړې وه خو په دې ولایت کې لا هم ناخوالي شته. بل لور ته په غونډه کې د زابل قومي مشرانو له اسلامي عمارت څخه دوی ته د زراعت، پوهنې، روغتیا، ځوانانو ته د کار پیدا کېدو او بیا رغونې په برخه کې د پاملرنې غوښتنې وکړې. قومي مشرانو زابل کې د بادینی ګمرک او پاکستان سره پر پوله د دروازې د خلاصولو په موخه هم خپلې غوښتنې شریک کړې او د قلاش موضوع ولسوالۍ ترمنځ د غځېدلي سړک تر غولو په اړه د مسؤلینو څخه پاملرنه وغوښتل. خواهش لرو چې موږ ته خلق کې موږ ځوانانو ته کار پیدا شي، موږ کار ځوانان پر کار ولوي، د پاکستان سره نور موږ خلاص. زموږ دروازه، زموږ ګمرک دوه نیم کاله لمخه رسمي سوی ده، هر څه کار یې خلاص سوی ده او د ګمرک د تاسیس دپاره یې د اقتصادي کمیسیون څخه روپۍ تعینې سوی دي خو تاسیسات او عملي چارې نه پیلیږي. د ټولو ولسوالیو په سطحه یو څه ناڅه څو بسترې شبخانه راته جوړه کړي ځکه تر ولایت هم موږ ته اوس هغه ځای دغه نږدې ده. بل پلو په غونډه کې مسؤلینو خلکو ته د ستونزو د رسېدو په موخه ډاډ څرګند کړ او له خلکو یو غوښتل چې د شته نظام ملاتړ وکړي او د نظام په ننګه باندې د تیر په څیر له مسؤلینو سره اوږه په اوږه ودرېږي. پر تاسې باندې یوازې پوښتنه ستاسې په دروازه کې درېدل دا د ځنګ فریضه بولو او دا مو حق ګڼو پر ځنګ باندې او د دې حق د ادا دپاره ستاسې پوښتنې ته راغلي یو که پر دې څومره ټینګ قسم وکړو په دې قسم کې زه صادق یم. تاسې زموږ یاست، موږ بیا تاسې هیڅوک ولایق یو. که دا فکر موږ د ځانه سره وکړو چې ته دې نه یاست موږ دې، دا غلط فکر دی، دا غلط سوچ دی. د یادونې وړ ده چې د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزیر د ولسونو ستونزو د اورېدو او په ولایتونو کې د قومونو ترمنځ روغ جوړو په موخه ولایت په ولایت سفرونه پیل کړي چې په دې لړ کې زابل ته راغلی او د زابلي ولسونو ستونزې د حل په موخه واورېدې. د لبنان دولتي خبري آژانس د دغه هیواد په جنوب او ختیځ کې د اسرایلي پوځ د پراخو بریدونو خبر ورکړی. په همدې حال کې د اوکراین ولسمشر وایي کازان به د روسیې او اوکراین ترمنځ د جګړې د برخلیک په اړه پریکړه وکړي. نور حال په دې خبرې کڅوړه کې. د لبنان دولتي خبري آژانس نن د دغه هیواد په جنوب او ختیځ کې د اسرایلي پوځ د پراخو بریدونو په اړه اعلان کړی. اسرایلي ځواکونو ویلي د حزب الله پوځي مرکزونه او پټنځایونه یې بمبار کړي دي. د
لبنان په روغتونونو کې سرچینو ویلي چې په دغو بریدونو کې یو ملکي وګړی هم وژل شوی دی. دا په داسې حال کې چې د امریکي ولسمشر په سپینه ماڼۍ کې خبریالانو ته ویلي چې هغه په منځني ختیځ کې د روان کړکېچ په اړه اندېښمن دی او دا چې امریکا د پراخې جګړې د مخنیوي لپاره هر څه کوي. سره له دې د اسرائیلو رسنیو د لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو په حواله راپور ورکړی چې هغه د غزې په شمالي برخه کې د حماس د محاصرې ترقیې کارولو پلان په پام کې نیسي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکي ویلي راتلونکی منه به د روسیې او اوکراین ترمنځ د جګړې برخلیک وټاکي. نوموړي د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې د ګډون لپاره د دوشنبه په ورځ نیویارک ته رسېدلی او پر خپلو شریکانو یې غږ کړی چې د یوې رښتینې او عادلانه سولې لپاره په ګډه بریا کې ونډه واخلي. ښاغلي زلنسکي په اکس پاڼه کې ویلي چې د دغه سفر په جریان کې هغه د پنسیولانا په ګرانټون کې د مهماتو یوې فابریکې ته د لیدو لپاره درېدلی او د نوموړي په وینا امریکا د اوکراین د جګړې هڅو کې د مرستې لپاره د 155 میلی متره توپونو تولید زیاتوي. ایرانی رسانوی خبر ورد کرده چه ده ریختر پا کچه 15.2 درجه بی زلزلی ده هیواد شمالی خراسان ولایت مرکز لرزه ولیده. ایران ده زلزلی مرکز چه ده تهران پهانتون ده جیوفیزیک پا انستیتوت پوری ترلیده اعلان کرده چه ده زلزله ده زمک پا اتکلومیتری که شویده. تروس را ده زلزلی لامن ده احتمالی زیانون پاره سن دیویل شویم. د امریکای ولسمشر ټاکنو په نږدې کېدو سره د جو بایدن وسنۍ مرستیاله او د ډیموکراتانو نومانده کاملا هیرس پر ټرمپ فشار راوړي چې بله مناظره وکړي او له هغې یې غوښتي چې په یو بله مناظره کې ونډه واخلي. په همدې حال کې د جمهور غوښتونکو نومان ډونالډ ټرمپ په شمالي کارولینا کې یوې غونډې ته په وینا کې خپلو پلویانو ته ویلي چې بلې مناظرې ستونزه دا ده چې ډیری ناوخته دی او رایې اچونه پیل شوې ده. دا تر دې دمه وروستي او مهم خبرونه تر بیا د خدای پامان.